سلطان محمود غزنوي رحمه الله ته په درې خبرو کې شک و. اولنۍ خبره دا چې ده ویل چې زه به د خپل پلار زوی یم که نه، چې زما د پلار څوک دی، آیا د رښتیا دا سبکتګین چې وایي دا زما پلار دی که نه. دویمه خبره دا چې نبي علیه الصلاة والسلام د آخري زمانې پیغمبر دی او که نه. او دریم ورته په دې خبره کې شک و د علما چې دا رښتیا هم د نبي علیه الصلاة والسلام وارثان دي او که نه. دا درې خبرو کې ورسره سوچ و، همیشه به په دې سوچ کې وناست. یوه شپه د سلطان محمود غزنوي رحمه الله د خپلو عسکرو سره په ګزمه باندې روان، ده به د شپې حالات کنټرولول او کتل به یې، دی به د شپې هم ګرځېده، د خپل د ملک حالات به یې کتل. یو شپه ګوري یو طالب العلم دی د یو دکان مخې ته ولاړ دی، د دکان کې ډیوه بله ده، د هغې رڼا ته دې کتاب وایي، د دکان نه لږه رڼا راغورځېدلې ده. د سلطان محمود غزنوي رحمه الله دې طالب العلم ته ورغی، ورته وایي چې و طالبه ته دلته د شپې څه کې چې ولاړ یو کتاب وایي، هغه وایي په کور کې را سره ډیوه نشته او غواړم دلته کتاب زده کړم، دلته لږه رڼا ده او په کور کې را سره څه وسیله نشته چې هغلته کتاب زده کړم. وایي نور به دلته ته درس نه وایي، زه تا ته ډیوه اخلم او تیل به راته د سرکار د دولت د خوا نه به تا ته درکول کېږي، بس هغې کې به ته خپل کور کې به په ارام او په سهولت سره درس وایي، زه دې ځای نه لاړ شه. طالب العلم ډېر زیات خوشحاله شو، ځکه راحت سره یې درس بیا ویل شروع کړل. دې چې کله لاړو سلطان محمود غزنوي رحمه الله د شپې خوب ګوري، نو په خوب کې ورته نبي علیه الصلاة والسلام مبارک راغلی او نبي علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي زه چې چاته په خوب کې ورشم نو دا د رښتیا ورغلی یم، هر چاته زه په خوب کې ورشم دا رښتیا ورغلی، زما په شکل باندې شیطان خپل شکل نشي جوړولی. که دا مثال موسی علیه السلام او دا نور څومره پیغمبران چې دي که نه د دې شکلونه شیطان جوړولی شي، خو د نبي علیه الصلاة والسلام شکل نشي جوړولی. که چا ویل چې ما نبي علیه الصلاة والسلام کتلی نو رښتیا یې کتلی دی. ما الحمدلله ثم الحمدلله څلور کاله ما خپله په خوب کې نبي علیه الصلاة والسلام کتلی دی. نو دا نبي علیه الصلاة والسلام ورته په خوب کې دی سلطان محمود غزنوي ته راغی، ورته ویل چې ای د سبکتګین زویه الله تعالی دې تا نه راضي شي، تا زما د وارث سره احسان وکړه، الله تعالی دې تا سره احسان وکړي، او زه د آخري زمانې پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم. دا خبرې ورته وکړل او د خوب نه راپاڅېدلو. نو چې دا خوب یې وکتل نو سهار وختي سلطان محمود غزنوي رحمه الله ډېر زیات خوشحاله و. وایي زما په درې خبرو کې شک و چې زه به د سبکتګین زوی یم او که نه. وایي ما ته بېګا د شپې په خوب کې نبي سره خپله ویل چې ای د سبکتګین زویه، وایي راته ویل چې ته د سبکتګین زوی. او دویمه خبره یې راته دا وکړله چې تا زما د وارث سره احسان وکړه، الله تعالی تا سره احسان وکړي، بېګا ما د یو طالب العلم سره احسان کړی او ډیوه مې ورکړې وه. او دریم دا چې زه خپله د آخرې زمانې پیغمبر یم. نو دا درې واړه سوالونه زما اشکال او زما په دې کې سوچ و، الله جل جلاله دا درې واړه ما ته حل او فصل